السلام علیکم، ویلکم ٹو دا ریئیکشن پارٹ ٹو. چونکہ ستاسو وروسته چې کوم ویډیو هغې باندې ویل یاره پارٹ ټو پارٹ ټو، ما یې سایه دا پارٹ ټو بله تیار کړو. دې سړی سره یو الک پوډکاسټ کړی، خبرې سره کړی، غم ګورو خو ولینې چې کوم لاک دې ما نه دی لیدلی. اول انیس صاحب اول لاک شروع کړی دی، خو خان د کچاو خان دل بس بیا به کیسه ورانی. ټیک ده، نو دا به لږ دیخوا کړو. دا اوس چې کوم دا ویډیو اپلوډ کړی دا لرننګ ټو کار ډرایونګ. ټیک شو، بس انګلیش خواسي الله دې خیر وکړي. خو ځا، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی ویلاگ. دوست پاسې د ما ناشته وکړه او اوس د جامې بدلوم. دی چې کوم وویل کنه چې کار ډرایونګ کنه، نو مونږ ته اندازه دا وه چې دی به ډرایونګ لایسنس ته یا ډرایونګ زده کړي. نو هلته به ځي مونږ ته به فوټج ښیي، ګورو چې څه څه پکې ښیي. رمضان تیار کړو، روډ دی اسې راځم. ځان دی ولې تیار و پیره نو خو ښکلې وي کنه، سړی داسې ټیک وي کنه. او اوس د جامې بدلوم، ځان دی خراب کړه، تیار دی نه کو. رمضان تیار کړو، روډ دی اسې راځم. زنده دو سوابای ته سوابای. اوکے، زنده دو تیار سوابای ته روان شو. گریدر خراب دی، گریدر ورو او جامې یارو. اولی سیوی چې مونږ دا د بلاګ خو د لرننګ دی کنه، کار ډرایوینګ اچر ته لاړو. خیبر سٹی مال گریزر ورکی. ٹھیک شو، امید دی چمنگ تب ڈرائیونگ ہم پکی خی او زار دل تک گریزر پوری دو کله आवाज تی شکر اصل شو. اوس مونږ څو گریزر ورکو، اوس مونږ گریزر ورکو، اوس بیا رہو تو. الکه یا ټول ولاګ وای سور کوا، یا ټول ولاګ خبرې کوا کنه. ارزی کی یو ریدم ساته وزه خو یې ټول کلیپونه جوړاوه، بیا ورسته پیو سور کدل ته مونږ راو. اوس مونږ راو انسلو، اوس مونږ گریزر ورکو. گریزر پرې خدو زو ریکستر جامع الو چی شي ته جامع خلو جامی الو نا علی جامی مغستی دی اس پتا سے جامی تیار راخلی مطلب جوڑا لمبر کڑے ہوئے کار خبر بمبو ٹریننگ دی جاتی ہے یار، دا خبر پکی خدای ارزی کی کلپ خو جوړی کنا، بس غلطیاں نه پکی امپروو کی. خیر ده خو لکه بیا هم دیو دفتر کی ڈرائیونگ ترا وند کلپ یې جوړ کړه. دا مخې ته استاد هم ناشته و، استاد ته خلک چنګي. اوس په انیس گاڑی کی کې نه ای، دا ټول نشان نه خېټی. سم ایڈورٹائزمنٹ ہی کوئی بس استاد زیادہ بھی وجہ سے زیادہ وہی کلاس دے رہے ہیں، بس اس دم کلاس موٹر چلو ہم دے. سڑے خوٹا ہرک لیسا سی واقعی تو خواہ پرنٹ سیٹ کی کینے ہو لے دے خلق دو خرق غور کی غٹ غٹ کی چیشی مانا چیشی خدای پاکا نمونہ دا پک اپ ولور کې تاله خو ډایرک موټر در کړه یار ډرایونګ لیسنس کې. دا په مین روډ نه باندې سړې خو چرته بل چرته لاړ شي. ځا ایز دکا اوس ماته استاد دی ته پاس شوی، اوس دلته دې دې کې لکار نه اند ته مو دې دې تا دې دې کې مې کار شو دې دې مو واپس کول تا کول دنو بلال لوانے کارم مجھے چرتا مرتے پٹا ہو کا. اس پر آخر کی سوئی
که دا بلاګ تاسو خوښ کړی بیا وینئ، لایک کړئ، سبسکرایب کړئ. الله حافظ. ویدیو پر دے ختم دا ساس اوشی ویڈیو لائک کے چینل سبسکرائب کے اللہ حافظ. نہ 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 دا تو سبسکرائب نہ کی گرو رکھا پنے جی. ہاں تا ڈرائنگ لائسنس کے تا صرف پرنٹ کے کیمرہ کی ویڈیو لگا ولے وا کی دیشی دا ستا گاڑے ستا دا تھروڑ دی ستا دا ما ماز وی یا دے پدوس اور بیٹک سی کی نی وری ڈرائنگ لائسنس دے کم زے شو کم زے ٹریننگ شو کم زے روان ٹریننگ مو ونری دو پاس شو پیل شو 2 منٹ کی ٹولا ورس 13 کا 2 منٹ کو حضور اٹھے خرم بلاک کے او تا 2 منٹ کے بلاک ختم گو انی سے داسی نے کی یارا خزا پوڈکاسٹ ٹکڑے گو گورو دا چکم منصور سیب دے دا واس کٹو در تخکاری پوڈکاسٹ جی 1989 کی ایجاد شوی دے 2024 کے پتہ لگے چھ پوڈکاسٹ دیر خشی دے جی ناس تے واس کٹ سرا 150 لو واس کٹ کی جی دا بوس پوڈکاسٹ کے تپوس کی جی تا سنگ پی موشی دی تب سننا وتا ستا دا زو جی ماشاءاللہ دا منصور لہان دا نیوز اینکر سنگ بدا پوڈکاسٹ کے نن تا سودا لک وی نہیں پی جنے بی آو دا خلق وی کنا وی د شپیش پین دی کی دا پرکس ضرورت دی کی دا افیکٹ ضرورت وو گورا تے دا دی کی ضرورت اور کی دانم شرم والے منا دا دی دی الگ ریڈ جڑ کر دے ها خلق وی کنا وی د شپیش پین زمان چ درز رنا چ کم دا الگ مشهور شوی دے ماشاءاللہ انیس الرحمن اغه ما سره ترسنگ په دی پودکاست کې ناشته خبرې ورلهم دور نه راځي ساده الگ ته خو قسمت پہ مہربان ہو دی وقت کے ماں سر ناس تے سٹڈی مشی جہان من نہ ٹائم دراک ہو سنگے خیر تا سو خیر جی زما نمنی سریمان دے او کنڈی کرس بمبو اول سلام خو پیو کے کنے واس کٹو سڑے اور طریقہ و خیو تے السلام علیکم سنگے طبیعت خدا شروع شو پہلے نمد پوی کڑے کو نڑیا پر واس کٹ دی زور ور کڑے تعلق سے تم ماشاءاللہ او جی طبیعت تخه دی او جی خیر دی جی وخت ساخ څنګه تیری خیر دی جی تاسو ما چې لګب شپ را سره او د دې چې کوم ټیکنیکل مسله دا ده کنه د دې چې کوم الک مایک ته دا مایک ته دا سره دا دې مایک کې د دې आवाज مرزي او د دې आवाज د دې مایک کې مرزي ټیکنیکل ایډیټرانو پروډوسرانو په دې خبره پوهیږي کنه دا پکې غلطي غټه کړی دا چرته یو کیمرې نیولې دا او منس کې لکیره والی دا دواړه پکې راغلي دي پوسټ کارډ کې نه پوسټ زیادتر اور دی ٹیم کی ڈائریکٹ دا واس کٹو ور تنو وچ یارا لکی نہ ڈکی چونکہ دا واس کٹو دی ٹیم کی دا بل کوئسچن سوچ کئی چ زو دا بل کوئسچن سو وے ما دی وجہ نہ دونا گبرا شے انیس خان سے اپنا پوڈ کاسٹ کے چ وہ سو دا سو ما دا لکی نہ دا ڈکی بئی دے اگے نہ مان دے میں چالو کرے ہاں مطلب یو کال دیو شو ہاں جی یو کال میں ہوشا لک لکی بئی نہ تو ڈکی بئی دے کہ لکی بئی تو اچ دا غن انسپائر شو مودی لائن ترا انو زه خو تاوی نم خو دی ویلاګ کې خبر لو سره ډیر پکاري بس تو خو شرمی کې ډیر دا ونه شرمی کم نه خو کولا لګایم خو کولا لګی ما دا بولی شرمی کې سړیا شرمی کې بدلی دښمنان اني خو زمونږ زړګې دې ټیک ټاک سره دا به یو سم پېمسي واس کټو تا کله نن پودکاست شروع کړی الک ما سخت غوسه راغلی و سړیا دا فکا گی وگی خبرې کې یقین بخته یو کې بس دا خو دا ګل سړی دی جیو انیسا وب وبنګي کا ورتا ڈائریکٹ سب وہی خوم دا وہی چتب لاگر ویڈیو میں دی تک کہ یہ کی خبر ہے کہ یہ سم نہ چمک چتا راغلی دا شان ما دا چتا دی ولا سبر کر ہلو یو ہو کباڑ پر ٹیم کی ٹیم نہ ٹیم نہ گوری خا جی انت میں پی جانی جی پی جانی ہاں جی ہاں صدا سے اچانک مطلب چکم نے لگا دور زور ماشاءاللہ ډیر کم ٹائم کې لگا مشهور شوی دا کلی کور کې مطلب څنګه خلک تدا کین سر ریسپانس دا غي سوی بس اگے غغم نہ کہ بس جوڑم کر چتا دم کر چتا دم کم کم زائد ازی کالو خان پورے تر کالو خان تر تن دا غی ویڈیو نہ دا شیو
دغه شوی مخه زه خیر ته ساته ګولې د چې ته روان وي نه ویډیو پوسره رسنګ مشوره شي اولنی ویډیو څنګه مشهور شوی کالو خان ته تر هم تاسو سره تر هم جی ها تاسو ته تلې او جی نو پاره کې دغه شوی او جی پاره کې دغه شوی له چا تاسو ته تلې یو خپلوان یو دغه تاسو سره تر هم انو ویډیو دې څنګه جوړول صحیح بس روان هم ګاډي کې هغه ویډیو می چالو کړو ها انو خبرې دې پکې کولې او جی نو تاسو پکې کولې خود به خبرې پکې کولې څه دې پکې بس هم زه مو ستاسو پوسټ راو او واپس کې بیا ګنډې روته ودرې او دا شروع پکې څه ضرورت وو دې پکې ضرورت ته یو غره شوت پکې بس هم زه مو ستاسو پوسټ راو او واپس کې بیا ګنډې روته ودرې شروع درې هم ها پاري باندې پاري باندې او جی نه اړو منې ویډیو ما کته تاسو دا کو چې اوس مونږ پاسې دی اوس په مونږ زو کنه او جی دا خلک ډېر کاپی کوي په ټیک ټاک باندې او جی پهل ما کاپی کړي خه خبره ده ها د دې خبرې څه مقصد وو ډېر دی جی دا کیدا بس نو باندې ویډیو جوړوړم می ها کله ته پتو لګی چې اوس زما مشهورې کې مشهور شو دا بس دا نو باندې د شپې 12 بجو ته پتو لګی دا نه ویډیو خاطر کال خان دینه دینه او جی نو چې کوم ملګری دي ستا کنه چې کوم دا سره ګرځي ګپ شپې اسې غي خوب هم حیران پریشان چې انیس کوم پله لا او جی اس پلم نه لړ دوه درد کرابر یو غستو دی غریب خو بس پر دې خلک ویډګانی ما ته اپلوډ کو دی غریب ته خپل دوه درد کرابر هم نه دی راغلی بس ټور دا دغه شان ته غوري ها غوري او جی خلکو صد غي ساته طرف ته ملګری سره صد غي نو بس دغه خو نه زپا خبرې کنه دا غریب په سپويږي ته بس ماته صد غي زه بتات سمو دا د غي دا پودکاست کې ست تنگول منگول کای کنا س س بس لگون تے تنگول کای ہے کنا نہ کرے صحیح ہو سوئی لکڑی دا تر سوئی پسے زیاد تنگئی اوئے کوتے دی وا اوئے پئیو لا اس پارٹو گورو نہ تا گندا سو کلے ما تا کنا اتے چوکے موبائل والا ور کا اج تے چے گندا اس کے کنا ویلاگن کے نن من تا غپ ویڈیو مانو کا جترا پاس ہے دا او کے کنا گندا سو کلے گا خاجی السلام علیکم ویلکم ٹو نیو بلاگ اوس د پاسې دم نجو می ورزم د اوس د پاسې اوس زم سکول ته خلک دا غي پتا مدي کنه چې انی څنګه ویډیو غانه جوړي کیمرا م کولاو کا پروفیشنل سره دې کنه ګوره السلام علیکم ویلکم ٹو مای ویلاگ زو سار پاسې اوس د سکول ټیم د مې سکول ته ها ان دینه بعد بیا تسکه دینه بعد سکه نو استاد دل دسو کی دسنی ونه د سړیا دینه باد د کالو خان پورې دیل ته مشين ور کوي به کپڑے را خلی به پس راځي استاد سره ولته لاړ شي خو بس نور پکې وای سوري دونه کړ خو تا کېم شته کنه نور پکې کلیبونی بار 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 پور ورسته وسره وګرځي به تو کی بدر ته دا سٹارټ وکو انټرو وکو اوټرو بدر ته وکی بس سکول ته دا شو ان سکول ته دې نه ویډیو هم جوړي وسره نه جی سکول ته موبایل نه ورم موبایل نه وړي او جی ها او بیا چې مطلب را راشنه بیا سه بیا ویډیو جوړا کم نه نه یو ویلاک چې جوړي کنه او جی سورا ټایم پیلې لگا لگ ٹائم لگی دور نہ لگی لگ ٹائم پہ لگی نو روزانہ جوڑے کنا روزانہ جوڑو ما نو روز خود دیر کم وینا ما سلور دے بعد رے بعد تو ورک داو دا پیپر دے پوجا کم داو ہستا پشن بھی روزگار خون دے انو شوق تو اس کم طرف تے بس دا شوق کی اس غپل دے کم پلاز ورتی پی خور کی جکم دا اقبال پلازی پل دے جوڑوم جی دی لائن کی تمخ کتل لواڑ ہاں واو جی خو دې کې تل نه دي پکار چې دې کې تل کې خبرې بم ډېرې کې خبر روز په جوړې او ار سره وکي دا حکم بلکې ستا کم ډایلاګ مشهور شه بل بل دور نشته جی دا ټول مشهور دي مشهور ته نه بس کوټو په ټیک ټاک کې ډېر زیات راځي ستا ډایلاګونه کنه اکثر خلک کاپی کوي نو خپکی کنه خوشاله چې ما کاپی کوي بس کاپی کوي خوشاله په دې د مخ کې روان یم بالکل ان شاء الله لا دې یقین په خدای او کزه غل دعا کوم انی سا چې خدای یو 4 کروڑ روپے در کچ سار را پدې چې بینک دې ډک یقین په خدای او کا پودکاسټ ډېر غلط سړی سره کړه مخ کې روان او جی اسی درته وای کنه لار دې سوې لکه مطلب زوی می چې کم دنو مشهور شوم کروڑونه غټي زره زره نا مشهور شه خوشاله دي او جی خوشاله دي جی سوې ته مطلب کوا کنه دا کوي دغه کوي جوړوي ویډیو جوړوي جوړوي کنه جوړاو سپورټ دي کوي او جی فیملی کې زیات تر سوک سپورټ کوي ټول تور دي جی کور نه تور دا کوي می کور نه تور دا کوي ها کور نه ټول سپورټ کوي ټول دي دا کوي ها نو بجوان داسې سرمان دې لکه د انیس په جرمان ارمان داسې د انیس ارمان دا چې تاسو سره پودکاسټ نه زر پاسي او یو سره 85 کروڑ روپې راشي او چې تاسو نو رخصتي چرته استرالیا ته لاړ شي چېشته کنه بس سم داسې نشته جی والله ډیر څه دي خوتي دي ته ویل نه شي انیس لا داسې ډیر سخه راځي
استوال څخه ډیر راضي دی، مطلب کم ټیلنٹ تر کې ډیر دی؟ دا ټیلنٹ دی چې زدر ور سره وای دی ټیم پودکاسټ کې انیس ته ما ډانګي ور کو چې انیس ته خو ور تل دا ور دي ته منډه تر کړي وای 68 جی دا پودکاسټ کې دا کیمرا دا مایک دا وات کټ ٹرائی ٹو بی اے منصور علی خان خبر بڑی رہی خبر ہے موبائل پورا کیٹون اگستی دی محنت کئی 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 بیا ما غاسی مشین مشوری کی او دانی سی وسوڑا علاقو نہ مشور فلا بس لگ ٹائم کی جی دا نو خلے خوستا خبر خو خای کنا او جی مطلب اس خبر کی من سر کم جی خبر نو نیو گھنٹہ دا او جی کم زوری کتاب گدا چی شو نو دے سر نیس خبر ہو کنا سے پیریان خو نو نو کم نتا خو نہ کی شرمے گی نہ شرمے گی ہا ما دا چت کلا سار پاس ہی کنا او جی سٹارٹ والے او بیا دغه کی کنا پورا غداغو کا موک ایکسرسائز ما تا او کجی انیس ویڈیو جوڑا کڑا کنا اگر تر زرا تخپل یک کسو قسم جس ٹائم جوڑے شرمے گی بنا جی جی خبر ہے کہ لگے ڈیرے کی کنا جی صحیح جی السلام علیکم ویلکم ٹو مائی ویلاگ دو سال پاس تے مد سکول ٹائم تے ددم سکول نہ او سکول نہ اس واپس سالم او د سبق ٹائم تے در دم سبق لا سبق نی اگے نہ پاس د پئی ٹائم تے ددم اس پئی لا پیومنٹ کې تا پم راړ سکول نه لاړ رااله پیومنټ کې در سره غون کړل د نیونه د پودکاسټ چلن یو منټ کې تا د زل درته سوږي خو بس کم ډایلوګونه او اوټرو انټرو درته وکه بس تا کنه دا خو ډیر آسان کار دی نو بس ګډ ورته پوښتنه نه کوي نه ډیر نوجوانان دی ویني کنه هغه وی دا وی لاګینګ دا ډیر زیات ګران کار دی هرې سکو پیومنټ کې پم راړ سکول ته لاړ رااله خبر سوک سوک دسا گوسا پور راغلی دی سادی تورو اغلا و او نوری و اغا اغلا دا ها او جی ویڈیو گان دسرا جوڑی کڑی دی او جی سیوی تک چی تیولی دی لگا اغی صدا غوتی تا سر ملاو شو تا ویلا کی اغی دا مطلب وچ دی ول ورشی اغی ویڈیو جوڑے کی اغیل تے پیسی دو درے پیو گڈی نو رس مطلب نو یقین بو خدی اگلی الک نے مسم دماغ اوڑ تے خوبا دا خیر دے انی سم خسڑے دی انشاءاللہ نی سر بمنگ وی اورد ملاوی کو او چکل وتر ملاو شو ویڈیو سر جوڑو کو دا زتا سر لکلی وے مچ اغی ویڈیو باندې منگ مونیٹائزیشن اف کو منگ ودی الک پیسی نہ گٹو بی خیر سر گٹو نہ دے خبر اور سیدے انی سورورا ما وی چې تبو سوي چې موږ له غټ غټ هستیانه د غلطه په کې داسې نمونه واغز ته به خدای توبه خا مين ور دا وس پاتو امید رم تاسو به خوښ شي وي لکی به یو ډکی ملاوي کې یو بل ویډیو سره ان شاء الله خپل ځان ډیر خیال ساتي 100 کې سبسکرایبر چې کوم دی غریز دی مخامخ لایک او سبسکرایب سره خامخا کوي سیدا ان شاء الله ملاوي کې بل ویډیو سره الله حافظ